ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا أو جائز ندي استاسو دبارا چه واخلی داغ مال نه چه تاسو ورکڑه ده اغوی تا سشه دلتا سم مراد ده؟ مهر وزا مهر مسئله ده مختصر به بیانه که اگر که ده تفصیلی مسئله ده ده مهر مسئله دیسی ده چه یو خز ده خاون ورسلم ملاو شوه ده خاون ورسلم ملاو شوه او مهری ولا یخو ده ده چی دو دو مهری ده نو دا خزی چی دی طلاق کرده مهر بوله طول ورکی تب تی سنائل مهر دی تا پاتی شو دوی مزلانه آقا ده مهری ولا یخو ده ده نکای و سر او کرده خو کروال و سر او نکو او طلاق کرده نو سمر مهر بورکی نیم مهر بورکی دریم آغا خزه ده چه نکای واس رو کرده مهر الان نده مقرر کرده او کورواله واس رو نده کرده و طلاقه کرده جوڑه جاوه بوله ورکی سلورم خزه آغا ده چه نکای واس رو شوه کورواله واس رو میشه ده مهر نده مقرر شوه او سشوه طلاق شوه مهر لانو مقرر شوه خوه لانو چی دو دور مهر ره خوان و سر ملاو مشو او بی طلاق کرا دیلا مهر المثل دیتو چی دی نور زنانو لتا سمرا مهر ورکره با دی کور کی دی خاندان کی آغا بر مهر بدیل ابدیل ورکی دا حاصل دی مسئلی دی پاسانی طریقی سر جی ذہن کی کین اِلَّا أَن يَخَافَ أَلَّا يُقِيمَ حُدُودَ اللَّهِ مگر کیریگی خزا و خاون چوب نکلی پابندی دا پلود اللَّهِ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا يُقِيمَ حُدُودَ اللَّهِ نو کچری تاسو یری دی چی وما ندروی دوانا پولی دا اللہ خز خاون دی جونی نتیری دی و بلسر فلا جناح علیه ما فی مفتدت بی نو نشتی گناہ پا دی دوانو پا اغمال کی چی با بدلکی ورکی خز اغمال دا مسئلہ دا سدہ دا مسئلہ دا خلعی دا دینا مخی چرا خلی دا مسئلہ بیانکو دا مسئلہ یاد ساتی چی کلا خاون خزیل طلاق ورکینو دا خزب وشیگی وکمزی کے دا خاون پا کور کی او پا خاونی خرچا لازم دا عدد پا دوران کی ایلا آغا چی دری طلاق ورکڑیش اب اسل کور کی کینی دا با پا کور کی او خرچم پا خاون دا دا دیر پارا شریعت دا خودی دیر پارا دا دویم دریم اولین طلاق او دویم او دریم دا دیر پارا چی دو بکی سو چوکی فکر بکی وکی خدا خزا بسکی دا دوران کی چی دا بزان خیستا کی میکپ پکی دا خاون مخیطب تیری گی را تیری گی چی دا خاون سشی متاثرش خاون متاثرش دا را واپس کی زمانگا آسکی دوانو طرفون تا مشکل چه خز سنگوی چه خاون سنگوی تا طلاقه یو بس آغا سامان تلی تا تپوسی که ولی سی چلی وی زمان غرور را غلی وی چه اوڑا مدی نو خز روان اکڑا بوی تلا نو استامخی تلا نی تینی او غسدی خدی رشو پدی چه ما خلین اٹک ویستو را طلاق و دا دیرون را غلی و جنی را نبود نوز بیتر واپس کی نیشی را واپس کی چانس ختم شو نو دیو مسئلہ اہم یاد ساتے چی کل اولین طلاق ورکی دویم طلاق ورکی دا غیر بعد بدا خز با کم جی کی دا با بکور کی دا خاون بکور کی و خرچه و پیم کی درم طلاق نباد نا
امام نسائی در روایت روڑے فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہ چاگرانا پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسیوتیوی نزو جی فلانم پلانے زمان خواندے دریم تلاقی مال راکو اوزتی خرچق وارم چی مال با خرچم راکے او سیگم بنا سرم خواہوی نمانی داغوی کور والے نمانی رسول صلی اللہ علیہ وسلم انما النفق والسکن للمرأة اذا کان لزوجها علیہ الرجع خرچاو بکور کی اسیدہ خود آغاز زنانے پاردی چی خواہن و تا رجوع کولے شتا تا رجوع نیشی کولے دیو رسی دی ناولنے طلاق دو امتلاق دینا بعد دا خزی اسیدہ حق شتی با دی کور کی عدت بالتا تیری او خواہن با پی خرچاو کئی مسئلہ دا خلع من بیانا والا خلع دیتا ہوئی چی خزا خاون تووی چی ما پرینا او دو دوی گزارنی کی فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا يُقِيمَ حُدُودَ اللَّهِ دا اللہ دا دین چی کئی پولی دا غینا با دوی اولی اگا دوی نیشی پورا کولا اگا احکام دیسی دیر کی خز خاون دی گزارنی کی خانو سلیتا خو مسئلہ آسانا دا سی جریو کو تلاقی ورک دا خزی گزارنی کی نو شریعت گوری چاہ سر ظلم نہ لے کرے سمر حق چی زمان دی دین دی خزول ورکڑے دور بل دین نہ لے ورکڑے لار شو گوری دی اندوانو پا دین کی دی خزول سا حق دی دا خوز دوی لگ اندوان چی دی وز دی سی لگ گزارے اکڑا کم چی بکی سخت اندوان دی و دین دارا چی بخپل دین عمل کی نو دا گوی پا دین کی دا دی چی او سڑے مر شو او تے سی او سیزی کنا سیزی نو خزب او سر سیزی جوندی بے سیزی ولی زکی چا غوی چی خاون مر شو نو خزی تا حق نشتی چی با دنیا کی جوندی رکی او پا تایلین کی کبا کمزی کی او ویڈیو ما کتا اگی کی دیسی دی چی خزا خاون مر شی او خخی نو خزب او سر جوندی خخی نو آغا اول اگر خزی چی دے قبر کی کیری جوندی جوندی اگر چگی ہوئی سمی بیا پا غیمان لپاس درنی درنی گٹھے ہو دا پی کیری بیا اگر ملے او بیا پی لپاس خور آواز چی اگر آواز اور سوال بن کی ہوئی چی دا خزی سنگ جون تیرے و خاونی مرشو بیا دا خلق راولی کی دا بیدین و سر اگر نام نهاد مسلمانان ملگریش چی دا خزی حقوق تسی چی خزی حق والی دا خزی حق تا دیتا ہوئے چی زینا کئی با پیسو بانی دیتا حق ہوئے دا خزی حق تا دیتا ہوئے چی تنگی و لند جامی و اندی چالکانی تنگی دیتا حق ہوئے دا خزی حق دیتا ہوئے چی مزدوریانی کئی بس دیتا حق ہوئے چی دا سنو پشان گرزی خولی پی راماتی پا یو دکان کی بل دکان کی مزدوری کئی پا لارو کسو کی لگیای دیاری کئی پیسی گٹی دیتا صرف حق ہوئے اصل حقوق چاور کری اگر شریعت ورکر خود اگر تنگوری نو دیزی کیوں گورا سیدہ خاون گزارنے کی اگر پاسان او عزت تلاق خود خزی غریب گزارنے کی چی دی گزارنے کی اللہ وی دیم طریقہ شتی دا با خبر اخبر ویسی چالا حاکم لا قاضی لا علماء تا زمان اخبر خاون سر گزارنے کی ولی سی چل وجہ بیانی دا عذر مقبول لے سیدہ خاون تبوی لے شیجتا دا خزا سکا پریدہ ازاد ایک چو اس نو تیری گی وقت دیسی دیری خزی شتی اس تا خاون لسی چلے ویس چل ولم نیشتی خود جون موسرہ نت تیری گی دا زلم تق کئی چوی مرمانورا نو تا موسرہ سکے تا بتلی جلتا چنتا بدلتا ایک ہر سکی گی نا دا ہری مسئلی و حل پکار دیکن دا سڑی کتی سی جون نہ تیرے دے نو سڑی پا پاسا نسی جل کڑے ہوئے طلاق میں ورکڑا خود دی غریبی سروری دے زیادتے خاون نشیز دے شراب سکی چرس کی ہیروین سکی خزتی یریگی وہی ٹکئی بچی والا وہی پیسی تی او خوڑے سرے تی واغستو دا دی دا حق نشتی چی دا دی خاون تو ہوئی چی مازدادہ کا بی دین خاون دے
مونز او دس نکی الله نبی جنی الله پیغمبر نبی جن خزه دیندار حقیشتی جلاله شیخ پلا خبره اوکی یو خزه دا پر کور کی گزاره نکی یا طول پوری خطی وی ظلمون او سرکی زیادی او سرکی حقیشتی یو خاونده چاگه دا خزی شهوت نیشی پورا کوله ولی خزی سر دا حقیشتی جی دا مطالبه دسو کی دا فسخ چلا نکا بس ختمول غالم نبی سید اللہ وی کولیش نبا دی که نشتی گناہ پا دی دوانو باندی پا آغا مال کی چی پا بدلکی ورکڑے دی خزی خاون تا نبا دی که دا مسئلہ ثابت شوا چی سڑے طلاق ورکی نو مہر پاتی شو چا تا خزی تا خوک خزی مطالبہ دا فسخ اکڑا نبیا با دا خزی سا مال ورکی چالا خاون تا او پا دی که لازم دانه دا بازو پا ذہن کرے لازم ہے چی دقا مہر با واپس ہو رکے کم چاہا ہو رکڑے اگر کدا خبر سید چی حدیث کی ثابت ہے چی رسول سم اگر زنانت ہوئی ویلہ اکو باقچے چی تالا درکڑے اگر ہو رکے ہوئی ہو رکو خو چی پا سمر بانی اتفاق راگے کہ اس پا دمر خبر اتفاق راگے چی اگر دقا کمی دا مہر نا اس خبر نا مہر نا زیاد مہر امرہ یا قاضی چی سا پیسل اکڑا بیدی که دا خبری دا ساتی چی دا علماء اختلاف تی چینا خلع طلاق دے که طلاق نرے یعنی طلاق واقع احکامی دی که نرے زمان خبر زنی زلو پا دی مطمئن دا والعلم عند اللہ چی دا طلاق نرے دا خلع دا فسخ دے شلو جدی سا پاید دے شوا که طلاق و توی که خلع و توی خود خزینا خلاص شو او خزر خاول نسشو خلاصشو نا نا دیسی خبر نخط دیک کمال لی سا کمال لی چی طلاق دیو تووی لکو سی او کس تی خزی تی مطالبه دا فسخو کرا ما پرید اوی سید دمی پری خود او طلاق دیو تووی او دی سری مخ کی دو طلاق ور کری دی نو دی سویم شو دی دریم شو او کدیتا منگ فسخو ویو اول جدا خلع دا طلاق نده نبیا دو پاتیشو یو پاتیشو دی طرف دا توجه ساتی بی یو پاتیشو کمانگو تا دا غوویو دا فسخ و تووویو او طلاق و تووویو کمانگ دا خبر کولا چی راجح قول داری چی خلع چلی دا طلاق طلاق نرے دا فسخ دے نو دا پکی فائدہ شو بلا مسئلہ چی طلاق والا خاون ورکی دا خپل طرفنا پا خپل سوچ و فکر او دے گواری نو عدت سو دے درے حیز او چی خلع کی عدت سو دے یو حیز دے اگر کا دا علماء پکی اختلاف تا خود دا اختلاف پکی نیشتی چی عدت پیشتی ہو کنا اختلاف دی کرے بعض علماء ہوئی وی عدت ماغ دے کم چے پا طلاق کرے او بعض علماء ہوئی چینا عدت یو حیز دے او صحیح خبر دا درائل و پرانا کی چید دی زنانا عدت اغا اغا یو حیز دے والعلم عند اللہ تلک حدود اللہ دا پولی دا اللہ دی فلا تعتدوها نو متیری گید دینا ومن یتعد حدود اللہ او سوک چی تیر شید پلو دلانا فولائک هم الظالمون نوم دا کسا ظالمان دی فا ان طلقها نو کچرت طلاق ورکو خزی تدریم طلاق دو خبر مخی تیر شو دا اس کم طلاق تے دریم دین مخ کی چی دا مسئلہ بینو کچھ دریم طلاق نمات بسکے دیزی کی اہم مسئلہ بینو او غدا چی پا یو مجلس کی دری طلاق ورکول دری حسابی گیو کنا کنا دا یو حسابی اول خبر خو ما دا بین کلک ساتھ مخ کی چی سنت طریقہ طلاق دارے چی تا بسو طلاق ورکے یو طلاق ورکے او ذکر حدیث کی دار ازی امام نسائی رحم اللہ روڑے محمود ابن لبید رضی اللہ عنہ
چې یو د رسول صلی الله علیه وسلم ته ویل شو یو سړي مبارک چې انه طلق امراته ثلاثه تطلیقات جميعا. یا رسول الله پلانی خزل درې طلاق په یو ځای ورکړو. فقام غضبان رسول صلى الله عليه وسلم ايلعب بكتاب الله وانا بين ظهوركم دلب كتاب قرته سلوبك وطوك وزخل ايام تاسو منزك بلا عمر شويه من دري طلاق بيوز وركول دلب كتاب قرته ويكول دلب دين قرته ويكول بدري كانوا طلاق ده زوم بدي جيب بدي سدي زبرتنا بوختانه بكده تنغوري دا نور قومونه یو طلاق ورکی او بیا په یوم ولاری په یو سی زمونږه دومره ګرمیو کې چې درې ورکی په یو ځای نو به دومره ګرمیو کې 15 منټه بعد سو ګوري چې اوس دا خزه واپس راولې چې راکې څه ختم شي ادینه بل غټ ګپ تاسو پیژنې ادینه بل غټ ټوغه تاسو پیژنې ګپ ته طلاق مسله طلاق بدری کانو پما دی سی لک مور پما دی سی لک خو اس چیزو کو جدا سنگ را واپس دی تا تو اٹیم بری سوچ کڑے وے سوچ نہ بعد خبر ہے کو ت طلاق وی سل پیری او ت طلاق لس پیری زوان زمان بھی سی پینی جی بالکل بریک نہ لگی علی بیا سکی گرزی اوسی چلو زلت یو اهم خبر بیان کم بلا دی بعض علماء دا عوام دی شرطن کری دی شے دی شرطن کری رقیدو تین پری او منگا دی عوام سر دیر محبت تے قرآن و حدیث پرانا کیا تا مسئلہ سن زمان سر بیا نی لگی لگیم دا اغا مولا سر اغا مسئلہ چو ترا تنگ کری سنگا اغا دی سی تا کور تا ورشا ور دی وټه کوم ولي سي وروت ها سي چلې ولي خزم ته راغې کړي طلاق بیا به ګورو راشل ته بیا ورشت ال ته بلار شو بیا به کینو بیا او څنګه او دیسو څنګه دی ویلو سوچ دی چاته و څنګه خبره وا ستړي غونې وي دیسو خو نه خبره مو سمو د کې او غریب د خوله را مات ټول دې لپاره چې د عوام په خپل کنټرول کې ساتي بیا دا خبر دل بدلیم چې څنګه ستا خوښه دی چې قرآن حدیث سره دغې نشته یو کس وي ورغلی وي مولی صاحب خزه وي طلاقه ساغه ډېر تو را تو شو وي طلاقه طلاقه څه نه کېږي بیا ول هغه سره الچ ورکړو کېنې دېږه به خبرې وکړو زر نه طلاقېږي چې کېر ول وي څه چلې وي تا طلاق ویلی دی که طلاق دی ویلی دی اغیر نبا خود طلاق ویلی با طلاق ویلی خزر نه طلاقی گیده خود تاویل یا طاویل غوری طلاق نکه تاویلی چی تا طلاق نبیا خزر سده طلاق و که تاویلی تا طلاق نو طلاق و پارا بای که یوم الطلاق لکه ده ملاویدو رز نو ده خود ملاویده دی تاوی ده غمان سنم دی دا بعض علماء دي عوام پوریسی خنده کی اللہ ایتمون ساتی حدیث سره سوچ نیسی چی در جوان و سر تبا کی در دنیا و خیرت تبا کی نا نا خو خپل ترتیبی روان کرے دا مسئلہ بدا تگرا نی او مرگر مونتا قصہ کولو ویلتی و مولی سے وی مونگو دا تیلیفونو کو چی لکا زمانگی و مرگری خوب لی دلائی مولی سے چی دے بسر تعبیر ویش تیلیفون بنکا زی و دسو کام ناغه مرګر وتی پولیس سوی وی ما وتی ځاګه او دس کې جوړ دا په دې تقوا داري چې او دس هم کوي به جو ته ویل چې باندې ټلیفون کې پولیس او دس کې کړو صبر وکي دوه رکعت مونږ وکړو الله سره رب تو هغه له به سم سی پد کړي تو ګورو دا عالم دې سي ولا چې د سې د خوب د تعبیر د پاره هغه سکي او دس وکړو دوه رکعت مونږ وکړو اماغه دیسی گزاری باید ویلو ورکره جلو اوزا پورو تا کنزیری که و خیری اوزا که هم دقا دا دو رکاتی چیو کرو هم دقا دا او دسی چیو کرو تا خوب دا تعبیر دا پا نا دا آغا علماء و نزان لری ساتایی چا اگو استاسو دین خرابه استاسو دنیا خرابه استاسو عزت خرابه
دیسی علم پسی زی چی تا تا پتوی چی دایو علم دی پا صحیح مانوس را علم و سر زی که چی طلاق دا مسئلی سا وڑی خونه دی دا رضاعت مسئلی وڑی خونه دی دا قصاص مسئلی وڑی خونه دی دا خو کورونه یا جوڑی دی او یا کورونه ورانی دی دری طلاق پا یو زیبانی پا یو مجلس کی چی دی ورکلو دا یو حسابی گی قرآن و حدیث پرانا کرده تا ورد قرآن و حدیث پرانا یو سړی د ښځې ته ووایي ته په درې کاڼو طلاق یې د څو طلاق شو یو ته سل پیرې طلاق یې د څو شو یو شو سړی دلای یوسف پیرې ته خیم دلای اولنی دلی عبدالله بن عباس رضی الله عنهما روایت دی په صحیح مسلم کې دی چې د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په زمانه کې او دوه کاله د عمر بن خطاب رضی الله عنه په خلافت کې دری طلاق په یو زمانه به یو شمار لکه مده در رسول سن زمانه ده او د ابوبکر صدیق زمانه ده عمر بن خطاب په زمانه کې دوه کاله به چې کله عمر بن خطاب ولیدو چې د خلک سکی تعدی کوي په طلاق کې او ګپ دي جوړ کړي نو هغه به دا بیا د یو فتور کړه چې دا درې حسابېږي نو دلیل دا شو چې د رسول سن په زمانه کې درې سو حسابېږي یو ابو بکر صدیق رضی الله عنه زمانه کې درې یو حسابي عمر بن خطاب غره خلکو حالات ته وکړو هغه دانه دی چې قران او حدیث کې دی بیا بعضو کتابونو کې دا مسله ثابته ده چې عمر بن خطاب به دا ویلو وي ارمان چې ما د سینې کړه خدا دا غي او فیصله و دې لپاره چې خلک د طلاق له منې شي خدویم روایت عبد الله بن عباس رو روایت ته امام ابو داود رحم الله راوړی چې روکانه خپل خجل طلاق ورکو ثلاثا في مجلس واحد ثلاثا في مجلس واحد بیا په دې سخت پښیمانه رسول صلی الله عليه وسلم كيف طلقتها ويا رسول الله طلقتها ثلاثا في مجلس واحد قال انما تلك طلقه واحده ده سوشو ويدا يو طلاق شو ده واضح الدليل دريمه خبره قرا الله سوي الطلاق مرتان اول دي وركو موقشتي وردكو بيا موقشتي دريم دي وركو موقع ختم شو شريط بكي ده غير خود ده حكمت چلا وقت بكينو چلا خز خاون كچتا بيرا وپش نو چه دريو تا دي دريووي نو آغا موقع دي ده دوينا واغست بلا مسألة چه دري دي سنو واقع كي تب دريو كانو طلاقه حدیث کی درازی جی چا سبحان اللہ و بحمد و سل پیرے او دیس نور فضائل عمر جی خیو سلی دوی سحری وی سبحان اللہ و بحمد ہی مئت مرہ سل پیرے سبحان اللہ و بحمد دا سل پیرے سابی نہیں سابی سو پیرے سابی یو پیرے سابی نسنگ یو سلی جی دیس ہوئی جی تب درے کانو طلاقے دا درے سابی دا خیو سابی او حکمت اصل خبره مونږ چې کوم وي چې شریعت چې دا وقفه ورکړې ده نو دې دې لپاره ورکړې کې دوی را واپس نو ته ته وره موقع اخلي اول پیر لکه خزه او خاوند دي اول پیر ګرم شو او د سړي د خلینو ووته وي ته په درې کانو طلاق او سم په مین دي د زړه د کومې نه په مین دي هغه په سم مین دي خو انسان دې غصه شو وي ته په درې کانو طلاق مولوی صاحب وي دې کار نه کیږي وروره کار شي زی قصه ختم شویل جاری والله لازم ما لیدلی دیسی جاری لکه ده ماشوم بشان کور می تبا کی او دیسی نه نه مذهب کی نیشتی هنو در رسول سم پا مذهب کی خوشتی که قرآن و حدیث پر آنا کی خوشتی نه نه زمان پا مذهب کی دری دری دی خانو ستا پا مذهب کی سل ولی دری حسابی گی بیا یو سنوی تسو پیری طلاقه سل پیری نو دی سلو تسو سل وی ایسو کو تسل نوی تک شان دریو پیوزه دیتم سوک دری نوی دا با یو حسابی لغین بعد بیا موقع ورکڑی شی چی سڑی راگه وی بخیمانه بخیمانه واپسک و بیا گزاره کوی خوسکی گئی ما جگر دیری ما کوی موقع دی ورکڑ اس دی بیا طلاق نو ورکڑ و غریب ری پاول پیر که موقع ورسا واغست نو بیا و تبلا لارو خیی جا سیده سوک بسیول ہوگو رای سی نیکامل اون تکیی گئی نو
اشاره په خبرو خبرو کې دوی چې یا زیمو یا مونږ سره څوک شته داغه مسله ان شاء الله تفصیل روان دي. الله فإن طلقها کچرته ولا طلاق ورکو سویم طلاق دریم من بعد پس لدينا فلا تحل له نو حلال ندا دا خزا دا غد پارا من بعد رستو دا دينا دريم طلاق نبات نحلالي حتى تنكح زوجا غيره ترديج نكاوك دبل خاون سرا فإن طلقها نكشرت طلاق وركي دويم خاون فلا جناح ننشتي جناح فلا جناح عليهما ننشتي جناح بديد وانو أن يتراجع تيوب التواب الشيب نكاسرا إن ظن أن يقيما حدود الله كرديد وانو قمان جبابا بكيد فلود الله وتلك حدود الله أو دابولي الذي يبينها لقوم يعلمون جباني دبار داقوم جبويجي دريم تلاقي وركو وزدين بعد قوري أو دي خبرة صوت كوي دين بعد دادي زور خاونتا نيشي وابس كي مگر چې په خپل مرزي او د دې د مشر په مرزي باندې دا واده شو دا ټکه به ګیر ساتي چې په مرزي مشر ولی او د خزر راځي یو الګ ته واده شو بیا سوخ بعد هغه لکه وزر سم صدر له پرې خو ده نو زوړ خاوني واده کولای شي خو دواړو خبرو کې ما دا وې په دواړو نکاحونو کې په خپل مرزي د حلالي دا نکاح چې کومه ده رسول الله صلى الله عليه وسلم مبارك عبد الله بن مسعود روایت امام ترمذی روایت لعن الله المحلل والمحلل له اغه سړي باندې لعنت چې اغه د خزه حلالي او باغ باندې لعنت چې دا پاره چې حلال په دوه باندې لعنت نو دا نکاح فاسده ده دا نکاح څه ده فاسد اولی فاسده ده د بګیو علت یات ساتي رسول صلی الله علیه و آله لعنت ویلې خو هر هغه نکاح چې ستا په ذهن کې چې دی وخت پوره ده نه دا باطل ده ورسې دی بلیګ نه کوم ځې نکاح کوم دا ول نه په ذهن کې دی چې جواب ته به دا خزه ساتم بیا بوله طلاق ورکو ها دا نکاح صحیح ده نه صحیح حلال کې دا سره لعنت شو د وستو به وکړو په نه خزه به سره له بوتله یو سور زو لپاره هغه سره اتفاق وشو په دینیت وسره هغه نکاح کوي او بیا به پریدی د دینه بعدو نه حلالي زکه چې د نکاح سره بنیادی د نکاح باطل ده بس خلک دا وی وی سید چې د سړی خو لعنتی شو خو خزه سه شو حلال خو شو کړه نه حلال نه شو ولي حلال نه شو هغه نکاح بنیاد د نکاح صحیح نه نو دا نه حلالي دا غیس عقبه بن عامر دا روایت امام ابن ماجه رحمه الله راوړي رسول سمو الا اخبركم بالتيس المستعار تاسو ته د کرای پیسو نه خیمه د کرای چیرې ته ونه خیمه هغه یې رسول سوکت وی هو المحلل دغه د خلقو لجی خزی حلاله نشنا نشنا قسی والله لازم دی حلاله مبارک زمنګ په ملکونو کې زمنګ بل چې خبره ته نکوم او یسو کا غوته سنه او جره تاسو کوم قصه روانه کړی خو با قاعده لیکلی وي موږ سره خ دیندار دیندار خلک شته سره پاره حلالي رب یو درنه مسلمانه پختنه خزه براولي او یسلی له بهور کی دوه ورځې به تاسو ری به را کی مونږ نه دا طریقه او دخول مولای سید خو به دا مسله خو تاسو ری سوک نه مانی چې دا ته په خپل مرزي بوزه یو کس ته تا والک درې ورځې په عقد باندې او اتفاق باندې او بیا به په درې ورځې بعد پرې دی دا په کوم شریعت کې دی په هغه مسله کې خو به څه گزاره وشي چې درې سو واقع کېږي درې واقع شو خو په دې کې تاسو سره څوک گزاره کوي الله دې د دې لعنت نه مونږ ساتي وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ او کله چې تاسو طلاق کوي زنانه
فبلغنا أجلهم بس نجديش نتيخ بلتا فأمسكوهن بمعروف نوساتي أغيب خيست طريقي سرا أو سرحوهن بمعروف ياي بريدي بخيست طريقي سرا ولا تمسكوهن ضرارا أو ميسار ويغوي دبارا دزرر وركولو لتعتدو ددي دبارا جتاسو زياتي وكي يعني اللاوي كتلاق دي وركو يي ونسا ويي بريد أخو دا خبر دا كم تلاق روانا دا وزدا دا دريم دا أول أو دريم رجعي زكي جي دريم كده قصة نكي في يي ونسا ويي بريد اللاوي زياتي بنا كوي بعضو خلقو خز ساتري بكوركي نو ني وس فريدي أو ني يوزي كيزان سرا اللاوي جيسي بنا كوي ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه او تشاچي وكو داكار نو يقينا دا ظلمكو بخبل زان ولا تتخذوا ايات الله هزوا او من سيئتنا دا لا بطوه سرا واذكروا نعمة الله عليكم او ياتك احسانات دا لا بتاسو باندي وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة أو أغتر لي قلد يلا أو أغتر لي قلد يلا فتاسو بدي كتاب وسنتنا يعظكم به نسيهتك يلا تاسو تباغي سرا اللو إذا نعمتنا رأيتك سمرا خكول خكول أحكام ويتاسو تبين كلي قرآن وحديث مدر كلي ندير بارج تاسو تنسيات واخلي واتقوا الله ويريقي دلانا واعلموا أن الله بكل شيء عليم أو بوشي يقيننا لا بارش باندي بوالي وإذا طلقتم النساء أو كلج تلاق وركيتا سوزنا نوتا فبلغنا جلهم أو ورسيك يغويخ بلنيتيتا فلا تعضلون نممنك ويغوي لرا أن ينكحنا زواجهم لدينا جنكوكي دخبلو زروخا وندان سرا إذا تراضوا بينهم بالمعروف كلت رزاي بخبل منسكي بخطري قيسرا وديك بالحكم باش يو خزر تلاقش وبتلاق رجي سرا إدتي بتيرشو بيزر كي جات وبشي أزور خاونتا دا غوتم زر كي اللي دي مشراو توي جي توسي ممنا كوي أو دا آيات معقل ابن يسار رضي الله عنه مبارك نازل الشيو دا غيو خور و أغت تلاق شيو دا راو استكورتا عدتي مختم شيو أغوي بسي بيارا ويمنغ لزمنغ خزوا بس بيش أغوي نا دوم رب مينا ميدر كده وتاو زما دوم رب بيزتيو كده زما خور متلاقي كده نيدر كو بزي الله سبحانه وتعالى دايتون ناجي چم تاسو لنی دی جایز چی تاسو دا منکی دنی کالا پا دیزی که بلا فائده ممنکوی اللہ ویغوی دنی کالا مطلب داشو چی دا زنان نکا بغیر دا ولی نا نکی زنان نکا که مشهر لازم دی حدیث که دا رجی لا نکا حلا بی ولی نکی که دا زنان نکا مگر پا ولی یو رواد که داری چی کم خز خپل نکا پا خپل تلی دا زنان کارا دا نکه چرته دیسی عام اجازت ور کړیش او د شریعت د دې خبرې نه مونږ ځان غافل کو سترګې به بندې کو څومره فساد به جوړ شي هر ښځه به تختی د کور نه نکابه تړي دا لک په نکاح کې ولي شرط نه دی شرط او د جنۍ په نکاح کې ولي دا شرط د ولایت مسله دا ان شاء الله به راو به تفصیلا ذکر کړم ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر فدي حكم باني نسيحت كي يغشات چيستا سونا چيمان لري پالا باني وبورز داخرت باني دا خبر يغشوك مني چي ايماني مضبوطي پالا وباخرت باني
ذلكم أزكى لكم دا كار زياتهم كده استاسو عزت لرا وأطهر وخباكون كده يا مطلب ده ذلكم أزكى دا خبر باكون كده استاسو زلون لرا وأطهر أو بدن لرهم باكون كده او استاسو عزت بچ كون كده دا خبر سنگ عزت بچ كون كده لکه اوس یو سړی دی خورې طلاقه شوه زوړ خاوند یې راغی وایي زه یې واپس کومه او د ښځې م زړه کېږي چې زه واپس شم او دی نه پرېږدي نتیجه به سره وځي یارانې به کوي تختي به د هغه سره نو عزت یې خراب شو که خراب نه شو خراب شو نو الله وایي په دې خبره کې ستاسو دپاره عزت دی او پاکوالی یې د زړونو والله یعلم وانتم لا تعلمون او الله پوئیگی دا خلق و بزرون و تاسون پوئیگی و جینا با در رضاعت مسئلہ میان دی پا دو قسم دی دایت ساتھ یو آغا چی تلاقی شوی ندی دو که بخبولو بچو را پی ورکی دیکی سی اشکال شدی مشتی مسئلہ دا چا بینیگی چی تلاقی شوی دی التا په شریعت کې دا بچی د چا رسی د پلار رسی دا وخت پورې د تی د وخت پورې یا ممیز کېدو پورې که مور سره یې یو وخت پورې به وي خو اصل بیا د چا رسی بیا د پلار رسی نو بنیادي دا بچی د پلار او مور ولده طلاقه کړه نو اوس دې کې شریعت دا مسله بیانوي چې تی به ولا ورکوي دو کالو پوری بتے ہو رکھے او خاون بسکے ازول خاون اب سکے اب خرچے کئی خرچے بور کئی دی زنانلا خدا زنانتی منشوا نو بلا بولا راولی بلا زنانا او اغیل بم داغی اغا چی کم داغی خرچے دا سی اتفاق وصر شہر اغا بخط طریقی بانے ورکے والوالدات يرضعن اولادهن او من دي بتي وركي يقبلوا بچوتا حولين كاملين دو كالا پورا پورا لمن اراد ان يتم الرضاعة دا پار دا غچا چه غواري چه پورا کی مدد تي وركولو دلتا دا مسألة دا ساتي چې دا اکثر د زنانه دا خبرې کوي چې دو کالو نه په کمه ماشوم دي د پیو نه منه کو نو سي جلدې وکړو ګناه دې وکړو ظلم دې وکړو نو دا خبره یاده ساتئ چې دو کالو پورې پی ورکول واجب نه دي ګوره سي خو دا موده ده د پی ورکولو دې ټیم کې ماشوم هغه یعنی په نمو کې دی او ضرورت یې همدغه پیو ته دی بس نو که څوک دیسي چې ماشوم د مور د پیو نه منع کي او دغه مصنوعي پی وله ورکوي بس زنانه دیسي چې ماشوم چې څنګه پیدا شي دغه مصنوعي پی وله ورکوي ډاکټران یې بې منع کي کمزوري بل سي نو داسې ناروا کار نه دی ماشوم له پی ورکولی شي مصنوعي خو په شرط دی چې ماشوم ته نقصان نه رسي دلیل پیدا دی چې دوه کاله لازم نه دي هغه دا دی الله وی وی د هغه چا دپاره چې غواړي چې پوره کړي موده مطلب چې که نه غواړي جو بس نه دي کوي وعلی المولود له او په هغه پلار چې بچی پیدا کړی شوی دی د هغه دپاره رزقهن خوراک د هغوی دی خوراک د چا خوراک د مور وكسوته نو جامداوي بالمعروف دا عرف مطابق تپوس مو کې خو شاکي کدي سي مسدره شي دي زنانه له سور پیسي ور کول مناسب سمره جوړه جام هغه مطابق ورکي لا تكلف نفس الا وسع تکلیف منه ور کړي کې اس نفس ته مگر په اندازه د طاقت داغه لا تضار والده بولدها زرر بنا ورکڑے کی مور تا بسبب دا بچی داغا بسبب دا بچی داغی یعنی مور بنا تنگوئی مور تنگوئل سنگ دی
زور پہ راولی چی لازم بپی ورکے لیکن مثال کہ اس اغبل خاون تو وعدہ کی او اغبل خاون دا نمانی او دیو نا او یا راولی او بیاولا خرچا او جوڑا جاما دا نورکے اٹولی خبری دی کہ دن نراج ولا مولود له بولد او نب ضرر ورکڑے کی پلار تب بچی دا غسر پلار سر ہم جاتے ہیں نکو پلار سر جاتے سنگے دے چی دیر پیسی تی وار دیر خرچے تی وار پی والا ورکولی شیخو قصدن والا نورکے وعلى الوارث مثل ذلك او پا وارث باندی لازم دی پا مثل دا دی کار لکو سیو ما شم دے پلاری سن شو مرشو دا خرچہ بسوک ورکی وارث بورکی تر او رور او دیسو پسی بیا زا لکه چې دلته مونږ بیا څه کار خو کېږي مونږ خو دغه ته خوشحاله یو چې میراث ته ناشو خو که دوی څه خدمت راباندې راشي نو بیا ځان ننګار وکړو الله وي نه بیا به دوی دا کار کوي بیا به دوی دغه ځای راونیسي فإن أراد فصالا او که چېرته دواړو اراده وکړه د تینه د پرې کولو عن تراض منهما سره د رضا د دې دواړو دواړو رضا به وي وتشاور مشورة دوانو فلا جناح عليهما نشتي گنا بدي دوانو باني دلت دي مسألة يا د ساتي چې الله وي حولين كاملين دو کال هم دي دو کالو کې چې ما شوم پي وسكي نو د دره پر رضاعت غ نسب او حرمت هغه مسله ثابتي دو کالو کې دن اوس یو ما شوم دي د دریو کالو دی او د یو زنانه په یوس کړو د زنانه په حرامي نه حرامي یولي یی دونه برای یو شرط دی دو کال نه لاندې دویم شرط دی چې پنځه پیری خمس رضعات یو ماشوم دی د زنانه نه په یوس کړو اوس ته پوس ته کوي په یوس کړی دی عمر یې څومره دو کال نه لاندې او دویم ته پوس بل دی هغه سره سو پیری ویو پیر اس نے ثابت کی دعا اس نے ثابت کی دری اس نے ثابت کی سرور سن ثابت کی پینزا پر سبب پینزو نبرا آو ثابت کی خدا پیر ستا ہوئی پیر دیتا ہوئی لکہ من چی وایو دری ٹیم روٹائی دری ٹیم روٹائی نو دری ٹیم روٹائی کم ادا سہر ناشتا مسبخین او مسخوتن روٹی خوسته مسخوتن روٹی تکی نستی او چا ده تکلی والا چې دروازه کوله تلړې ورته کوله وې نه تا غت دا وې چې ما روٹی خوړلې ده ها نه خوړمې سره د دې کې نه ستو پاسې دو سره د دې ټلیفونونو ته چې روٹی نه پاره شې نه دې دته وې ما د مسخوتن روٹی وخوړه یعنی یو روٹی دی وخوړه یو وجب دی وخوڑا نو دقشن دا پیو دا پیر دا اگر که باز ظلمات دا ہوئی خو کم تی جز رمو تمہین کی گا واضح خبر آگا دا چی پیر دیتا ہوئی چی دا ماشوم دی مور پیو توا چو دی زنانا تی توا چو نو تی بدل اول دا دی سر دا پیر نخرابی ماتا تو ہوئی کنکتا تا سوک تلی ہوئی تا باہر توزی نو دا دی سر دا پیر نخرابی دقشن کدا ماشوم سا واخلی او دا غیر پار تیل اکسات لپری دی نو دا دی سرم دا غا پیر نخرابی دا پورا هر سا دا تی بدلول او دا سا غستا دا دی هر سا نبا چی ماشوم پارغ شو نو دا سو پیری شو یو پیر شو دا قشن پینزه پیری پکار دی دا غیر نبا دو بیا رضاعت مسئله ثابتی وینا ردتم ان تسترضیو اولادکم او که تاسو اراده کوئ چې رضایي میندې ونیسئ دپاره د خپلو بچو فلا جناح علیکم نو نشتي ګناه په تاسو باندې اذا سلمتم ما آتیتم
کله چې پوره ورکه هغه مال چې تاسو مقرر کړی بالمعروف د عرف مطابق واتقوا الله ويريقي دلانا واعلموا ان الله بما تعملون بصير اقو شيء بشك الله باغ عملون جتاسوي كويل دون كده والذين يتوفون منكم اوك سنت مرش استاسنا ويذرون ازواجا او بريدي ببياني يتربصن بانفسهن انتظار بكي بخبلو زانونو اربعة اشهر وعشرا سلور مياشت يولس بي داوز بلا مسألة بل حكم يو خزر خاوني مرشو عدت بتيري عدت مودد التسولة سلور مياشت لسولة شروع كي كده كم جينا خبر رسيدو سره كده مرك سره مرك سره وزنانا خبر شو دري ورزي بعد شو إسابي كيف كدري تبصو ولن إسابي إلا كده دري خوبا سلوختو كي إساب شو كده دغي كده السلور ماشته ولس ورزو كعفوان نده دري ورزي پا سلور ماشته لس ورزو كي إساب شو بلا مسألة ولی دا سلور میشت اللہ سورزی جواب شریعت دا خوغواری چی دا خاون دے غٹ مقام دے صرف پا دے خبر چی ساتی مو تو قیسے ختم شو نا دا خزد سلور میشت اللہ سورزی عدد تیر کی پا دی کی دا دول سنگار نکی پا دی کی دا کور نوزی چی پتو لگی چی خزا خاون گرے دا خزد پارا غر دے غٹ مقام لے نو سلور میشتی لسورز بلا ولی دا عدد که خوده شو چی دا واده خبری شروع نشی دید اصلا فوس مرلی نو چی سلور میشتی لسورز تیری شو که بیا دا واده سا خبر اگه خود اغیر مخ که چی خبری و نشی دکه چی خاون دو مقد سره مرشوه دا بیا جو راولا گیر دا واده خبری شروع کری یا سر بل سوک که نو سلور میشتی لسورز دید پارز فَإِذَا بَلَغْنَا جَلَوْنَ پس کل چی دوی ورسیگی اخپلی نیٹی تا صدور میں شلس ورزی پورا شوی فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ نُنِشْتِ گُنَا پَتَا سُبَانْدِ فِي مَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِينَ باغ کار کے چی دوی اوکی پخپلو زانونو باندی سو کی اوکی دا زرانا بالمعروف بخطر قيسرا والله بما تعملون خبير او الله باغ عملون جتاسوي كوي خبردار دي عدد ختم شو زنانة اجازت تي چه بخطر قصوكي لذي سمو راد دي خطر قصوكي نكاوكي تاخذ اسوك نشي منكوالي كزان لخاونكي نيلي ورو نسخرو بلکه دلی ورو د اسخر سره قصه شوه ختم شو دا د پختو معاشره کې د جهالت ته چې دا مړ شو نو دا بیا وي دا زمون کور د زمون په کور وبړي کیږي دلته مري بل رو لې ورکه دا ظلم او زیاتی نه دا کده جنې پر راځي یو سید او لک پر راځي نو ګوره والله العظیم دا تجربه خبره ما په خپل ډې ورېدلې اکثر چی ندیس واده که یا جنیبی نی رازی یا پیلک نی رازی خب بس واده نوی کنو سو مشارانوی نو دا ناروا طریقه دا سخر وو سخر سو وو مازی کی ده قیسه وسته ده وست ختم شوی ده وست دی جنی اختیار ده چا سره ده آقا ده خپل پلار سره ده رور سره ده ده زوی سره ده ده مشاران ده سخر کم جنرال لیور کم جنرال که دیووی چی آو مشرانی پی رازی دی پلاری پی رازی دی دا پی رازی دا اگا علک رازی دی او دی که او سر والا ایس خبرنا اکثر دیسم کی چلی دی جنی سر ظلمون شیوی دی دیر شی خاون ملشو او سی دیور که اگا بل رور لا دا جنی پلار پی ندی رازی
وی دی غریب سره خو هغه بل دومره ظلمونه کړي دی به ورسره هم کوي خو دی په نه دی راځي خو څوک یې مني څوک یې مني دا د کوم ځای شریعت دا د کوم ځای پښتو دا د کوم ځای غیرت دا ښځه خو یو وخت کې وه ستا د زوی ستا د رور ښځه وه اوس خو خبره ختمه شوه څلور میاشتې لس ورځې بعد هر څه ختم شو نو د دې خبره اوس د چا سره ده د پلار سره ده ضرور سره ده او کته غوړې نه چا خواله بزی نشته خبره جنی چې غوړې سخر لبیزی سخر خواله زکه جی جنی بس دا جنی دا کور ده ها دی کور کې اوسیږي دې د خاون په کې ایسه ده میراث ته هغه جدا مسله ده من خبره د نکاح به نه چې د نکاح خبره کدای چا سره واده کول غواړي او د دې مشران ګوره اسخر نه لري د دې مشران لیور نه دي د دې مشران یعنی د دې پلار د دې رونه د دې زامن دوی پیمرازي دا پیمرازي نو نکاح کولای شي والله بما تعملون خبير او الله باغ عملونو چې تاسو یې کوئ خبردار دی دا عدت چې کوم دی د خاوند د مرګ د څلور میاشتې لس ورځې په دې کې ښځه د کور نه بهر ته نشي وتی مګر د څه دپاره د ضرورت دپاره هسپتال ته بل څوک د سودا د راوړو نشتي د هغې دپاره ووته ضروري یو حادثه را پېښه شوه دپاره ووته نور باسې نه وځي او د ډول او د سینګار کپړې او میکپ یې د شینوي نه بنه استعمالوي خو دا خبره یې ساتئ چې دې ورځو کې د کپړو دپاره خاص رنګ نشتی یعنې بس زنانه سپین رنګ خاص کړی یا تورې خاص کړی دای نشتی ساده کپړې دې استعمالوي بس وایي چې سپومۍ ته به هم ځان نه ښکاره کوي دا کمزوري خبره بس وایي چې کوټې ته هم بره نشي ختی دا کمزوري خبره نو صرف دومره ده چې بغیر ضرورت یې د کور نه وځي بغیر ضرورت او خوشبویان او میکپ یې او ډول او سینګار او د دې قصو نه دې ځان زن ساتي ولا جناح عليكم او نشتي گناه پتا سو باندي في ما عرضتم به باغ تکو کی چی اشارو کی تا سو باغی سرا من خطبه النساء وختنی د زنانو تا او اكننتم في انفسكم يا تا سو پټوي بخپل زرونو کی پدی گناه نشتی ګناه بس نشتی په زړه کې ستا ده چیرې د دې ښځې کې عدت ختم شو زه یې واده کوم په دې ګناه شتی نشتی ښه الفاظ اشارې کول جایز دي که نه دي اشارې ښه هرې ښځې ته اشاره کولی شي دنی که ها تاسو ته ولې نه ها دا خلکو په نکاح کې هغه ته نشي کولی کومه چې آزاد کوي موږ دا ونه وایو کوم چې په نکاح کې هغه ته څنګه اشاره کوي خو موږ وایو چې هر ښځه چې په عدت کې که هغه د مرګ عدت وي که هغه د طلاق وي په هغه ته اشاره کولی شي نه خبرې ولې طلاق رجی کې نشي وس یو سړی د خځې طلاق کړه درې حیزري او دوی ته دغه وخت اشاره کوي خدای اشارونه مراد ده نه لري که اشاره د بازارونو کې چلکان کې د بی دینه کنایات استعمالول خبره لکه زه مثال کې په دې ورځ کې وی چې زه یو نه کامل خځې پسې ګرځم اشاره شوې طرف ته جېنی زړه زما کېږي یا ستا په شان زنانه خوش قسمت خلکو ته میلاویږي اشاره ده نه دا استعمالولی شي خو صریح خبرې به نه کوي ډایرکټ خبرې چېره صبر وکړي څلور میاشتې لس ورځو کې نو چې دا تېرېږي علم الله انكم ستذكرونهم اللات معلومه ده چې بېشکه تاسو به یادوي دوی الله دې رحم ته وګوره کدی سی ویلای چې په زړه کې کوم سوچونه راځي په دې مونږ نیسم نو څو وګرانه شی وي ولکن لا تواعدون سرا مگر واده د نکاح مکوې دا وی سره په پټه
په پټه وعدې مه کوئ. خلک به د باندې بیا څه کوي؟ بدګمان کوي. نه کار ناروایه ده، به نه کوو. إلا أن تقولوا قولا معروفا. مگر دا چې تاسو وایي وینا نیکه، هغه وینا وایي معروف، مطلب دی چې د خلکو مخکې ویلی شي، هیڅ خبر نه کوي هغه ته وایي. ولا تعزموا عقدة النکاح، او تاسو مه کلکوئ غوټه د نکاح. نکاح ته یې څه ووي؟ غوټه ودونه، غوټه چې په اساري خو نه ماتېږي. ولا تعزموا عقدة النكاح، ومكلا كويتا سوغوتا دنكا، حتى يبلغ الكتاب أجلا، ترديتي ورسي دت مقررين تيتا. صبروك سنجي لاسنوكي لا خاون بلاسنوكي ناسي وخبر دي شروك لي لو يصبروك جلا كتاب خبال وقت ورسي كتاب المراسلة دت نيتا دا زيت ورسي بيا خبرك. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم، أو بوشي جبه شكال لا بوي باغسا جبه زرون استاسو كده. خبر ده زرون سر تعلق ساتي كذلك جي استاي وخز خوا خشوا نرا مسألة كم جي كنا جي أول زير كنا جي اللام دلتوي گوري ما تقولي ده زرون وپتا ده وره. فاحذروا نويري قيدا غنا، واعلموا ان الله غفور حليم، او بوشي چي بشك الله بخون كي صبرناك دي. دا دو آيات بيانو دي كده مهر مسألة دا منگا واضح كده دا مخي وصري بي ترجموكو. لا جناح عليكم، نشتي گناه پتا سباندي، ان طلقتم النساء، كچرت تاسو طلاق كي خزيخ بلي، ما لم تمسون، ترسو چي تاسو ني مسكري آغوي. مسكري نسا مطلب دي كوروالي نزدیکتم نلے کرے. او تفريضو لهن فريضا، يا ني مقرر کرے داغوي دا پار مهر مقرر. ومتعوهن فايدور كي آغويتا. جوڑ جاما خدا فايدو لي فائدہ ولول ورکی تکلیف خود ولول ورکړی کنه کور د غراغلی دکه الله وی دغه فائدہ ولول ورکی سمره فائدہ به ورکی. علی الموسی قدره وعلی المقتر قدره، په مالدار باندې دغه پنده زده، او په غریب باندې دغه پنده زده. متاع بالمعروف، فائدہ ورکول دی د عرف مطابق. حقا على المحسنين، دا طريقة لازمة دا بإحسان كون كوباني. وإن طلقتمون، أو كسرت طلاق وركيتاس وغويتا، من قبل أن تمسون، مخي دا يوزيكي دون دا غويسرا، وقد فرضتم لهن فريضا، أو مقرر كريتاس وغويلرا مهر مقرر، فنصف ما فرضتم، ننين دا غم مهر دے چتا سو مقرر کرے دے. دا بولا اور کوئی الا ان يعفون، مگر کما فیو کی زنانا. زنانا بس ما فی کی چرا نیم نالما نیم نالما شو نیم زنانا دیسی درن زنانا اوچت سوچی دے چی دے خما سر ملاو شوی نرے نو چی ملاو شوی نرے نو داتیم نالما. او يعفو الذي بيده عقدة النكاح، یا ما فیو کی هغه خاون چې بلاس داغه کی غوټه د نکاح ده، هغه څنګه ما فیو کی تانی موسیم والا او سې زما په نوم شی او زما نوم خو بیو بری و تو کن او چې انسان ده او چې سوچ لري بری ودام ستاش. و ان تعفو اقرب للتقوى، او چې ما فی کوي تاسو نو دا ډیر نږدې د تقوا ته. ولا تنسوا الفضل بينكم، او ميروي احسان بمنسخلك، ان الله بما تعملون بصير، يقينا لا باغ عمل نوشتا سويك ويل دنكيدي. خا دلت يوم السلام غدا دخوا زيها شوى يوم سريدي خزي سرندي ملو شيء تلاقي ورکړو نو مهر با چې مقرر شوی نیم، چې نیم مقرر شوی
وس مطابق به فائدہ ورکی مقرر شوی دی ملاو شو پورا مقرر شوی نه دی ملاو شو مهر المثل صحیح شو کنه هله به پوه شو خا کچرته د سړی مرشی او کورواله وسره نه کړي په میراث کې حق رسی میراث کې حق رسی ګره یو سړی دی خزه واده کړه له وسره ملاو شو نه مړ شو په میراث کې حق رسی عدت به دا خزه تیری د مرګ عدت پیشتی خو د طلاق عدت پینشتی دی ګوره فرق کوي یو سړی دی خزه طلاق کړه ملاو شوی نه دی د طلاق عدت پینشتی یو سړی دی خزه واده کړه له ملاو شوی وسره نه دی او مړ شو نو عدت پی عدت پیشتی بعض مسلې چې کمی پاتې شو هغه به انشاءالله په سبا نه درس کې بیانو او د 225 نمبر آیت باندې موږ ودرو انشاءالله سبا به 225 نمبر آیت نه شروع کوو الله سبحانه وتعالی موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې الله سبحانه وتعالی موږ توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.